अरे सुल्ताना, ते खुद सहारी सब्जी खा सवे और दलते दर सर दुमरा ज्यादा सोना था। सही सही खबर रहा था वोकड़ा। सुल्तान बाप बकली की सब्जी खर्चवला और हाँ पैसो बांध बई दखपल मोर डेर जात खा ख्याल सातलो। योरवस सुल्तान द सब्जे खर्चवल द पारा कलिता लालची औ आवाजुना शुरू करी। सुल्तान द आवाज सरा टूल खलक राशी औ द सुल्तान ना सब्जी वाखली। अरे सुल्ताना, ते सुमरा ज्यादा ताजा सब्जी खर्चवे आगा खुम दुमरा पकम रेट बांधे। अरे आओ कना दे खुदा सब्जी पर पट्टी की करी औ ब्याई रोबासी औ दे पे सो बांधे ब्या रख पले मोर डेर जात खा ख्याल कवी। दा डेर जात ईमानदारा दे वर्षी पदी टोल कली के बाद देखो नगला शुरू करम चिकलश बशी औदा टोल खलक उदशी नु सब प्यारा शम डेर खुआन बबू की। दगा सोच सुल्तान वुकड़ी औ ब्या रवान छी। कल चीश पशी नु सुल्तान ता हगा खबरा रया दवी औ हगा दशपी आगा हट कोरखाला रवान छी। जमा पर ख्याल टोल खलक वो दशवी दी औ ओम दार सही मुकदा जब उस पट पट वर्षम औ गुलाब वोकलम। सुल्तान दशपी पट पट हग कोरता वर्षी औ पहागे की चीज सस रजर औ सोना औ पैसी वी हगती गला की औ रवान छी। कल ची सुल्तान वो गोरी नमोरी उदवी हगा चप चप दहागी पख्वाबांदी तीर छी। देर जात वक्तो शो जबय वस्ता ज सब्जी सहर कली तवलम औ दशपी बगला कवम। जवस नोरगला हम कौम पति वकी खुदा टोला सोनरा टोलाउम औ गोरम यचि दा सुमरा दा दगा पेसला वुकड़ी औ पकोर की द जे जेना हगा टोला सोना यौ जेदार अटोला की। अरे दामा सुमरा ज्यादा सोनरा जमकड़ा कदा टोला वसमा पति कुर्बान दे वला गवला नु समुश्किल बरात पैदाशी। माल उस पकार दी चि दा जब यौ पट जा के केदम औ जी हिस्सोकरा न खबर नशी। दगा सोच के सुल्तान प्रियुजी दसो न भाई जब दसी से की खेदम जे हल तक ही यो इंसान खम नाराजी। दाजो सो कम हो जवे मचे दजमा के दपास ना दजमा के दलांदे बस सो कम औ यो कोरबा जोड़ कम अगल दबे केदम नु हिस्सो को ब्याह अगर जेता नशी रात ले और न बचाता पतवी। सुल्तान खपले पैसा ले बांधी आगाज मका कनल शुरू उकड़ी। कलची आहाज मका वो कनी टोल सोना हिरे औ गमी टूल पहाग से के पट की दी। खदची दामे पदी टोल जे के पट के खोदल उस बदलता ही सो कमरा नशी। दगला टोले पे सी व दलता रावलम औ टोले पे दल तक दम कलची में पकार भी नु जरबरा जम औ जान लपते उड़म औ दलता बा आराम हम कहुमा। दगा खबरी उकड़ी औ दहाग से ना बहरता रवूखी जी। ब्या आगाज ए दसी पटकड़ी चिसुक दगलार बांधी तीरीगी नुहिस पता बवरता न लगी। ब्या दहाग जेना पखुशाले खुशाले बांधी लालशी। दगशान ब्या सहर सहर सुल्तान खपले सब्जी बहरता रऊबासी औ खलगो बांधी सब्जी खरसवी। आगा ब्या दशपी गला कवी औ हागा पैसी ओम आगाज मककी पटवी। सुल्तान ब्या द सहरे गाड़े रा रवा नकड़ी औ द यौ कोर ख्वाता उदरीगी। जबई नंद देखो नगला कौम जका जमा पा ख्याल चिदा पदे कली के डेर जात घट कोर दे। दहागा जेना ब्या सुल्तान रवान छी औ पलार की द कसाब दुकान उवीनी। अरे जमा खो वही त डेर जाज लवशु जचे उस्ता दना वखा वालम नो पा खबाई कम खो आसी न दा माखा मी वखा न टोल लालशी औ दश पीख लावो न कम। दा खो बजान न सम जात वख निसी लेकिन जवदा चरत उड़म औ चरत बई पखवम। ब्या सुल्तान दगशान लग वक्त सोच वशी खो वखे तये डेर जाज रो शवी भी। जमा सोच खो यो खबर ही लाड़ो
زبای دا غوخه ویسم او هغه ځای کې به پخه کم کم ځای کې چې ماسو نه خې دا هغه خو ماته آسیم ډیر زیات نږدې دی نو وخت به ونه نیسي او ډیر زیاته مزه به وکړي او لږ آرام به هم وکړم. بیا هغه د قصاب نه غوخه راواخلي او هغه خپله ګاډۍ کې کیږي. هیڅوک هم دلته نه دی راغلی او دلته خو اوس هیڅوک هم نشته چې د دې بینپې ورشي. زه به ورشم او دا به ښکلې او ښایسته پخه کم. سلطان هغه خپله ګاډۍ بهر هغه ځای کې ودروي، هغې ته لاندې وردنده شي او دغه وخت باندې د سلطان مرګري هغه ځای ته غوا راولي. دا غوا به زه دلته ودروم او دلته کې خو ډیره زیاته ګیا ده، دا خو اسیم د سلطان ځای دی، ماته به هیڅ ونه وایي. هغه ځای کې ګیا ډیروي نو هغه غوا هغه ځای کې ودروي. د سلطان د مرګري بیا هغه ګاډۍ باندې نظر شي. ارے دا څنګه سلطان دلته څنګه ګاډۍ پرې ایښې ده؟ پته نه لګي دی به څه کوي، خو زه کار به وي او دا خپل ځای دی نو ګاډۍ پکې ودروله. سلطان مرګري دغه سوچ وکړي خو هغه ته دا پته نه وي چې سلطان دې ځای کې ډېر زیات د غلا مال ایښې دی او هغه دغه ځای ته تللی دی. هغه ځای کې لږ ولاړ وي چې بیا هغه باندې د غوښې بینګ راشي. ارے دا څنګه دلته کې منګکان څه چی پخوي او کو دا څه کوي؟ دلته پته نه لګي دا سلطان هم دلته راغلی دی، زه به یې وګورم چې څه دي. هغه هغه ځای لږ غونته راکنلی شوي وي. کله چې هغه هغه ځای ته وګوري نو هغې کې ورته یو دروازه مخې ته ورشي. په ځمکه کې دا دروازه څه کوي؟ ورګه زه به اوس دا هم را لرې کړم. کله چې هغه دروازه را لرې کړي نو په هغې کې ورته پوړی په نظر باندې ورشي. دلته کې دا پوړی څه کوي؟ ورګه زه به ورشم او لاندې به یې وګورم. زما په خیال چې دا به څه وي زه خو نه پوهیږم. هغه دا سوچ وکړي او هغې ځای ته په پوړو باندې لاندې ورکوز شي او هلته کې سره زر، سونا او نور داسې غمی او هرسا اوویني، دغې سره ډیر زیات حیران شي. ارے دلته څومره زیاته سونا او دومره زیاتې پیسې او دا هرسه د څه دپاره دي زه نه پوهیږم. دغه شان په سوچ کې وي چې بیا ورته سلطان ورشي او هغه هغه ځای کې ځان لا څه پخوي. دا خو سلطان دلته کې راغلی دی، دی خو دروازې د سهاري په کلي کې سبزي خرڅوي او دلته کې راغلی دی او د خلکو نغلاګانې کوي. مونږ وایو چې دا غلا د چا نه کیږي، زه زر زر ځم او خلکو ته وایم چې دا دغه شان چل دی او چې راشي پسې د هغه زینا بیا لاړ شي او زر زر د کلي خوالا لاړ شي. کلی کې خلکو ته د سلطان باره کې دغه خبرې وکړي او هغوی د ځان سره را روان کړي. کله چې دغه خلک هغه سرو زرو سونې او هغه ارستا وګوري نو هغوی دې سره ډیر زیات حیران شي. ارے دا دومره زیاته سونا او دا ارسه خو ما په اول ځل ولیدل، دا څنګه؟ ارے دلته خو زه یوازې یم او دا آواز د چا رالی؟ پته نه لګي څوک راغلل که څنګه؟ کله چې هغه کلیوالا تا وګوري نو بیا وایي، ارے دا خو ټول کلیوالا دلته راغلل، دوی چې دې سونې او ورثه ته وګوري نو پته نه لګي دی بس سوچ کوي زه خو اوس ګیر شوم اوس به څه وکړم. ارے سلطانه ته خو د سهاري سبزي خاصوې او دلته در سره دومره زیاته سونه ده، صحیح صحیح خبره راته وکړه، دا ته څه کوې او دا څنګه ته دومره زیاته سونه ده در سره؟ او بیا دې پرې پولیس له ورکو کو صحیح خبره دې راته ونه کړه. سلطان بیا ډېره زیات ویریږي او په سوچ کې لاړ شي چې زه دوی ته دا صحیح صحیح خبره ونه کړم نو دوی به ما بیا پولیسو ته حواله کړي. ما معاف کې زه به بیا هیڅکله داسې چل ونه کړم، بس ما چې د چانم غلا کړې دا زه به هغې ته دا سونا او دا هر څه واپس کم. خو دا خو چل ما اوس اوس شروع کړی وو او تاسو را باندې خبر شوې، ما به هیڅکله مخکې دا چل نه کوو. دغه سره هغې نه معافي وغواړي. ارے اوس خو به دې معاف کو،
خو کو بیا دی داسې چل وکړو نو مونږ به دې پولیسو ته حواله کړو، او ته خو ډېر زیات ایمانداره انسان وې. مونږ ویل دا به ډېر زیات ښه وي، خو دنده درنه نه وو خبر. دغې سره سلطان په سوچ کې لاړ شي او د خپل غلطۍ ورته احساس وشي. بیا سلطان هغه ارسا پریږدي او خپل کار واپس شروع کړي. د دې ویډیو نه به تاسو ته سبق ملا شوی وي، هغه مونږ ته کمنټ کې وایئ.